د یو کلونو ویزو په اړه پوښتنې خورا زیاتې راځي چې موږ دغه ویزو باندې تګ راتګ کولی شو که نه. نو اول دغه پیغامونه واورئ تاسو. ما در یو ملګری مدام په 4 تاریخ باندې هغه ته لاړو، څلورم تاریخ باندې کله تا په یو کلنې ویزې نه لاړو پوی نو څو پیرته نشته مګ ځای ایمرجنسي و دا اوس راغلی دلته پس روان ده دلته ویزا چیک ان کړه ویزا کینسل ده 4 تاریخ دا لګي مخکې خو زما د یو کلنه ویزا چې راغلی ما وطن ته نداره پته کینسل شوله. ها پیغامونه خو مو واورېدل. همدغه ستونزه ډېرو هېوادوالو ما سره شریکه کړې ده چې کوم چا یو کلنې ویزې وي دوی وطن ته لاړو نو دوی پسې ویزې کینسل شوي دي. نو تاسو ته مخکې هم کومې ویډیوګانې چې د یو کلنې ویزې تګ راتګ په اړه ما جوړې کړي وي هغې کې مشوره درکړې وه چې په تاسو کې کوم چا یو کلنه ویزه وي غواړئ چې وطن ته لاړ شئ نو خپلې ویزې مو 2 کلنې کوئ. اوس هم همدغه مشوره درکوم چې که وطن ته تلل غواړئ او ستاسو یو کلنه ویزه وي نو ویزه مو 2 کلنې ته غواړئ بیا وطن ته لاړ شئ. بعضې ملګري وایي چې دې لپاره کومه ځانګړې پرچې جوړېږي په جوازاتو کې دا صحیح سم نشته نه په جوازاتو کې کومه پرچه ورته جوړېږي. ځینې هلته زموږ سفارت او کنسلګري هم یادوي چې هلته پرچه ورته جوړېږي دا صحیح سم نشته نه په جوازاتو کې کومه پرچه ورته جوړېږي نه په سفارت او کنسلګرۍ کې. نو ښه به دی چې تاسو کې کوم چا یو کلنه ویزه وي کله هم چې وطن ته ځئ نو مخکې نه درته 2 کلنې ته واړوئ. ډېر کم داسې شوي دي چې کم څوک وطن ته په یو کلنې ویزه باندې لاړ وي هغې پسې ویزه نه وي کینسل شوي. نو که هغه قسمت بولئ او که د مور پلار زیاتې دعاګانې بولئ خو ډېر کم په سلو کې شاید یو 2 کسان داسې پاتې شوي چې دوی پسې ویزې نه وي کینسل شوي او بیرته واپس راغلي دي. خو تاسو ته زما مشوره ده چې خپلې ویزې مو 2 کلنې کوئ بیا وطن ته لاړ شئ. دلته ځینې ملګري بیا کمنټونو کې ماته لیکي چې که چېرته زموږ محترم سفیر صاحب یا کنسل صاحب دی په اړه د اماراتو حکومت سره وغږېږي چې بیرته دا ویزې خلاصې کړي یا تګ راتګ خلاص کړي. ګورئ دا ویزې موږ ته څه په خاطر راکړی شوي تاسو واړو ته پته ده چې زموږ وطن کې په هغه وخت کې حالت څنګه و. نو همدې په خاطر د اماراتو حکومت همکاري وه موږ افغانانو سره چې دلته په اماراتو کې افغانانو ته یو کلنې ویزې شروع کړې. خو اوس څنګه زموږ محترم سفیر صاحب یا کنسل صاحب ورشي او دوی ته ووایي چې دغه ویزې راته خلاصې کړه ځکه چې دا ویزې یوازې هغه هېوادونو وګړو ته ورکوي چېرته چې جنګ وي یا چېرته چې آفتونه راغلي وي. نو الحمدلله نه په وطن کې کم جنګ شته او نه کوم آفتونه شته. نو همدې په خاطر دا به مناسبه نه وي چې امارات حکومت څخه د یو کلنو ویزو بیرته خلاصولو غوښتنه وشي یا د تګ راتګ خلاصولو. نو ستاسو هم هیله کومه کوم چا چې یو کلنې ویزې دي خپلې ویزې مو 2 کلنې کوي. مننه.